Dia Imam Jadina Dia Dadin Diwade Ya Ia siya korban di wabah Ia di wabah di wabah
وطنو نائی یوی یم د خوږې نمې خدای یا نمې خدای جان حسین کلوی یا برخیم وکائی یوی یا نشا قربان یا موسیٰ یا یا مسافران یا ما یا والسلام والسلام دتا یا دتا کامائی یوی یا نماز را پیر خورا پہاڑ کلنا گوشوال اکبر نیشتا خود تجور ولدو گوشوال اکبر نیشتا ادنو سے وائرات پتا کسے سکھمتی رائے سرگینا پینا وشڑاوا تیرا ورشوال اکبر
ګرځېدل شول اکبر نشته د اکبر اتلو اواز یې واورېدلی د فرشونو اکبر نه خورته ورځي پر ژړا شي فکري کنټرول چول شول اکبر اکبر نه شو ژړا کول شول